اخو زمانه کې چې کله بادشاهتونه نو دنیا داسې په مختلفو جګیرداري امپایرز کې یا سلطنتونو کې تکسمه نو چې یو سلطنت په بلقام یا په بلځه یا په بلسمکا یا په بل مارکیټ قبضه کولا نو فوجونه به واستول نو اسونه به وو نو توري به ویني زغره به ورستو بیا تېم کنه شو تو پونه شو جيزونه شو وسله به استعمالولو او فوج به استعمالولو دغه زریه به قبضه کوله بیا وخ سره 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 چې څومره څومره پوري دغه قبضهګری د سائنس کېدا او علمي کېدا او په دې حساب اغه جوره کېدا یعنی جوورتیا غاړي تتل قبضهګری جوورتیا غاړي تتل نو بیا د دې لپاره اغه خلکو چې قبضه کوله اغه خلکو بیا د دې لپاره نملي مترکی وله ټولي غ طریقې علمي به اغه په نظر نه کوي دی فو جو سن او ا صغری یو تور یو توپ یو ټینکو نوخه په نظر ښکاری خو بیا اغه قبضګری اغه چې په نظر نخکاری اغای اوم ایجاد کړه او اغه قبضګری چې کوم په نظر نخکاری اغه د دې بل جسمانی قبضه ګرځیدو لپاره یو پورا ماحولوم جوړی او د دې دوامدار ساتلو لپاره یو علمی بنیادوم جوړی دا دوامدار وساتی نو تاسو ته په دایشي قبضهګری کلم کې غینو د خلقو د یوقام په وسیلو کېږي په جسمانی وسیلو کېږي په غار کېږي په سینډ کېږي په زومکه کېږي په لارو کېږي په خلقو کېږي اواشان یو قانوني د پاره جوړي یو غشایو نظام غي د پاره جوړي کې نو اریته جسمانی قبضهګری ویلې شي بیا کوم چې غیر جسمانی غیر مادي قبضهګری دا هغه په نورو طریقو کېږي نو د قبضهګرته مونږ وایو استماریت تاسو به د لفظ بار باروري د استلاب بار باروري دی, با بار بار دی استعمار او استماریت او مستمره نو استماریت قبضه ګرته وي نو یو هغه قبضګری د چې جسمانی قبضګریدا بل هغه قبضګریدا چې هغه بظاهر په نظر نه کوي خو هغه ډیره جوړي هغه ډیره علمیوي هغه عادي یو قام پورا عمل یا د یو قام پورا شناخت یا د یو قام د خپل ځاند پیژنګلو پورا عمل ماثی هغه یو قام مات کې یو قام ویلیک هغه یو قام تحلیل کی قام ماتې یو دلم ماتې یو علاقہ ماتې یو ملک ماتې دغه ماتې دلو عمل د ډیر جوړکی د ډیر مدې کی د دې لپاره ډیر زیاتی اداري پکاره واستې کی, گی, دا دا کی نو دغه یو استعماریت هغه د چکم د فوجي قبضې په ذریعه کیږي او بل استعماریت هغه د علم په ذریعه کیږي هغه د ټکنالوژي په ذریعه کیږي نو چې کوم د ټکنالوژي په ذریعہ کېږي او د علم په ذریعہ کېږي هغه ته اجارهداري وملکيږي نو دا اجارهداري په څه باندې راولي یا په څه باندې راوستل غواړي دوا لاري دي داسې چې اره په ذریعہ دغه اجارهداري قائمې یو خداده چې دغه اجارهداري کما چې د شناخت ماتول د پارا د یو قام د یو ډلې د یو ملک د یو هواد د شناخت ماتول د پارا او هغه د فره ایلمی ادارو د استعمال په ذریعہ او هغه په نظر ناراضي نظر نه راتلونکي کم اقبزه کړی دا اجازهداري دا هغه په دوه غټو غټو لارو راتلونکي چې په دوه غټو غټو لارو باندې هغه نافذ کړی کی مصلد کیږي یو ته منغوایو چې هغه د یو قام کلتوري شناخت یا کلتوري وسيلي ماته کی یی سپی کیږي د یو قام کلتوري شناخت د یو قام کلتوري شناخت دا اغaidh د علم نه جوړيږي دا اغaidh د شناخت ظاهره خبر په جنگلو نه جوړيږي دا اغaidh د تاریخ نه جوړيږي دا اغaidh د حافظې نه جوړيږي دا اغaidh د کړوړنه نه جوړيږي دا اغaidh د پیداوار عمل نه جوړيږي دا اغaidh د هنرونو نه جوړيږي دا اغaidh د میوزیک نه جوړيږي دا اغaidh د ادبیاته نه جوړيږي دا اغaidh د علم یا د فکر نوي تخليق نه جوړيږي چې کوم فکر اگې پیدا کړو سرګونو کال رايسو صدوراسي یو ډورو راسی افکار پیدا کوي د یو قام کلتوري وسیلې وی د دې کلتوري وسیلو د قام نه د کلتوري وسیلو د ملاتل د قام جبې نو جبہ او کلتوري وسیله ا د پیوداسي طریقه ماتول کیږي چې اغا ډیره جوړي اغا علمي وي او چې کله د قام کلتوري شناخت مات کړی شي یا کلتوري پېژندلو مات کړی شي او په جبه قبضه و شي نو بیا قام خپل وجود پایلې قام خپل پیژن غلو بیل بیا قام خپل قامي احساس دیلی بیا یو ټولن خپل ټولنیز احساس دیلی قومي شورم بیل ټولنیز شورم بیل نو بیا تر ډېر موده پوري یو قام اغا د خپل ازاده یا د خپل قوت اراده یا د خپل حکمرانه یا د خپل وسلو د واپس غستلو یا د خپل جن په خپل د تیرول په خپل خوخه د تیرول یا خپل واک په ذریعہ تیرول د پورا جذبینا یو قسمه تشي هغه جذبا پکې مړشي او بیا یو قام یا یو ټولنه یا یو هوا د هغه په مستقلیت اوګا یا تر ډېری مودې پورې مستمره پاتشي مقبوزه پاتشي حکومت پاتشي ګرامشي یو ډېر مهم دانشورو دی ایتالیا اتالیه د پشلم پیړای کې مسولینی چې دغه وخت ډیکټټر و هغه جیل توا چولو بیا په جیل کې هغه چې کوم سوچونه کړې دي هغه د پریزن نوٹ بوکس د هغه کتابونو سلسله ده پوهیږي بیا چاپ کړي دي هغه دا وې چې د اجارهداري هغه ورته هجمونی وې چې دا اجارهداري د کلتوري وسلو باندې اجارهداري د یوقام کلتوري وسلو باندې اجارهداري یا د یو قام په با جوبمنده اجارهداری یا د یو قام په شناخت باندې اجارهداری او قام شناخت ماتول د عمل د دا پداسي طریقه کېږي چې اول یو غالب قام یا یو غالب یا حاکم یا واقدار قام چې هغه په دې قام یا په دې ټولنه قبضه کړي اکبزکون کې قبضاگر قام یا قبضاگر قوت یا قبضاگر طاقت یا قبضاگر ټولنه اول دا شو کې د خپل تهذیب د خپل کلچر او د خپل ژبه یا د خپل طبقه یو داسې تصور په علمی توګه مخه تراوي او غېمانه رازم چې اغه د پارک کمې کومه طریقې استعمالېږي داسې په علمی توګه مخه تراوي چې اغه سرا د محکوم کام تهذیب او کلچر او ژبه د سپکو ګورځولیک شی دا شی وګرزولې شي دا غیر معازبه وګرزولې شي او د غالب قام یا د غالب ټولنی یا د غالب طبقي جبا او کلتوري وسلی وسلی او کړوړو او ناس د پاستو کپڑے او خوراکونه او رښتې دا غالب وګرزولې شي دغه دی غالب طبقي یا د غالب قام یا د حاكم او دواکدار قام دغه جبا او تهذیب او کلټور اله مو تعلیم مو نست پاس تا او کړه وړون او د مهذب غنولې شي د اعلی غنلې شي د ډیر سپیژلو غنلې شي او بیا د نورې چکم دی محکوم قام جبد او کلټور دی وسیلې دی او شناخ دی دا یی تطاد او دا یی سندره دا گی ادبيات دی د سپکو ګرزولې شي د دی غالب قام علم یا د اغي د سيزون په جندلو عمل یا تعلیم د اعلی او غنلې شي او چکم دی د د محکم کام علم دی او تعلیم دی د ډیر ادناو غنلې شي کمتر غنلې شي ډیر سپوک غنلې شي وحشی وو غیر محاسبه غنلې شي اوس د دې لپاره ګرامشي دا وی چې د دې هجمنې چې څوک دا هجمنې قایمای نو او ظاهر خبره ده چې امپیريال امپیرالیزم دی امپیرالیزټ دی اغه خو استمار دی کوچي چا باندې کایمږي نو اغه هجمنایز شي اغه حکومت شغه مستمره شي بیاغه ته سبالت نوې چې د سوق حکومت شینو بیاغه ته سبالت نوې نو دا آ آ محکوم یا د امپیرالست یا استمار دا بیا پدی محکوما طبککی یا محکوم کام کی ځان سرا یو د خلک را جمع کیچ اغه د دي حاکم کام یا د دي واغدار کام یا د دي قابیز کام ا علم او سوچ او فکر او ادبیا او کلتوری وسیلې خپل کی سره د د سیاحکاري لګچې پرز او رغبت خپلې د سوینه چې پر سره رغبت خپلې خلک د سیاحکاري اګي د سیاحکاري د sortes معلومیږي چې پرز او رغبت خپلې کی نو دا د محكوم کام اشرافيي دا اشرافيا قابزان سره د قبضګرو سره ملګري شي او دغه شان د قام د قبضګرو سره په شریکې لوټي دغه وسیلې لوټي داږي کلچري شناخت ماتهې د غې جذب ماتهې د غې د هنرونو ماتهې د غې پیداواري عمل ماتهې د غې علم ماتهې د غې تاریخ ماتهې د په دې طریقې داسې کې بیا ته سوک دلت بيخي په دې اواله عیسا کتاب وکي نو ته سوک کتلی د درې سيزون په ذریعہ د چکم اجارهداري دا د کلچري شناخت ماتولو یا کم غیر جسماني قبضهګيري دا یا استماریت ته دا د دې لپاره عموماً او روایتې توګه باندې یو درې تریکي پکاره واستلې شې ودي او اوسم پکاره واستلې کیږي په دې بایچموغه خبرو کو چې اوسم دغه استعماری عمل ختم شوه نه دی دا جاری دی په مختلفو شکلونو کې جاری دی درې تریکي پکاره واستلېږي یو تریک دا د چې یو د حاكم یا د قبضاگر کار تعليمی نظام او نصاب د محکوم لپاره یاد مستمره د پارا یاد مقبوزه د پارا دا څو جوړ کی چې په اغه نصاب کې دا مقبوزه قام یا دا مغوزه تاریخ دا مغوزه یا محکوم قام یا محکوم اولس یا محکوم تقا دا یحو تاریخ د تاریخ نو واباسی د حافظین واباسی او کداغه تاریخ ورکی ورکړی وې نصاب کی تاریخ موجود دی نوغه تاریخ مسخ کړی و دا څوب کتل <سؤال> وی چې دا څنګه کیږي دا صبح دی اولفکیرو یو غټ کتاب دی د انګریز دلته د فرنګي د دور یو گورنرو دا کتاب د یو غټ کتاب دی د پټانس هغه پټانس کې چې څنګه اغه د پښتنو یو شکل مخې تراوستي یو شکل یې ساخت کړی دی جو کړی دی اغه د سحکاری چې ډیر وحشی او غیر مهذب او د جناورو په ست باندې د جون کول او خلک او داسي خلک چې هغه بي خیله که بس جنگيالي دی او بس تورې په هر وخت په لاس کې یو نو ټپاو یو نه سندری ویونه خراب کیو نه علم جوړیو نه سوچ کیو دا قسمه عمل کړی یاته صبح کتلوی چې د پاکستان په تعلیمی نصاب کې د بلوچستان په حوالہ کم قسمه تاسو جوړ کړی شوی دی بیا د پښتونخوا په حوالہ کم قسمه یا خدایي تاریخ رښتیا یا خدایي پښتونخوا تاریخ څوکشته نو هغه داسې جوړ کړی دی چې پښتونونه دنیا د داسي جنگیالي جنگ بابر انتها پسن مخار کړی شوی دی دشنوته بلوچ د غیر مهذب کار کړې شوې دي سره کې مخې بيخي د قامي شکل نمېشتي دي د ګلګل بلستان خو د سره ذکر نشتا د هزارو خو د سره ذکر نشتا د تاسو دي تعليمی نظام کې وګوري چې څنګه څنګه طریقې سره اوس لکه مثلا امریکا په بازي علاقه کيده کار کوي یورپ په افریقا او ایشیا کې د غشان یو تعليمی نصاب چې کوم کې سمخره او بیا تاسو وګوري چې په پاکستان کې د نه د پاکستان ریاست چکم تعلیمي نصاب د طرح شکړه ده اگر چې مطلب سمایي ني ترمیم نه پاس تعلیم د صوبي شاخ شو د صوبي ਸੰګه محکم وزارت شو دا غي به وجود د سنگل نېشنل کریکولم په شکل کې یا د نېشنل کریکولم په شکل کې د واپس اړسته کېږي یو مغن حساب جوړول کېږي کم چې کې چې قانونا د قانونو کلتوري وسیلې د قانونو کلتوري شناق د قانونو ا جبی د قانون او تاریخ د قانون او علم د قانون او فکر د تلته کم ځای قانونوسیږي د ټول او فکر او علم او ناس ته پاستا او کړه وړه او لباس او خوراک او ټاپاو سندره او میوزیک او ادبيات د ټول یاخه مکمل طور استلې شي ودي او کپکی شامل کړئ شیم دي اغه ډېر مسخ شوده حالت کې دي هغه مسخ کې شوې دي بیا دې تاسو وګورئ چې یو خددي تعلیمي نصابيت تدريس نظامي مداسي جوړه کړې کته چې د برتانیي د دور د کلونیل <سؤال> دور یعنی د استماري دور نظام وګوري د ادارو یا د تعليمي ادارو نظام وګوري اوس کله پاکستان د تعليمي ادارو نظام وګوري امریکا په بلبل <سؤال> زای <سؤال> کې په افریقا کې امور زینو کې کم تعلیمي ادارې خلاصې کړې د داغي نظام وګوري کې یورپ زای په زیاده تعليمي ادارې کفرانس مثلا په الجزائر کی یا نوروزینی کی کسپینداس چلکړې ده نو اګه چکه می اداري جوړکړې کی تدریس نظام داسې جوړ کړې چې دا کم د محکم کار بچي دی یا دی مقبوزه یا د مستمر کار بچي دی دغه بچي بیخی لکداسې ګڼلای کیږي چې دا انسانان نه دی د محذب پول غواړي د غیر محذب خلک دی د وحشي خلک دی د محذب پول غواړي او اګه د پارداسي ګڼي چلهکدا بچي يا د نوې نسل د بيخي او تښلوخه دي او په هغه کې به دا چې کوم تعليمي نظام ورته جوړ شوی دغه تعليمي نظام په ذريعه به اړي کې دا ری تشړکو لکيږي گویا کې د انساني حیثیت نه لریکري شوې ده یعنی دا انسان نه دي بلکې دا یو قسم یو سيز دي یو ګلاس دي يا یو لوخه دي چې په هغه کې به سيزونه چولکيږي وړبټکيږي بي تاسو دې تلګو ګوري د ژوندۍ پزریه دویمه اړخ چکم د ژوندۍ پزریه دغه اجارهداری نه دغه شناخت باندې اجارهداری د کلټوري شناخت ماتو د کلټوري وسیله اغستل د دا خلکون داغي کړو وړ خلکون داغي تاریخ د دا وی حافظه دغه علم دغه هنرونه دغه ستل د عمل د ژوندۍ پزریسه کېږي د کلټوري وسیلو د ملاتیرجبه ده مورنه یې جبه ده نو دا جبه چې کله واغشته شي چانه یا جبا چانه مننه د یو قام یا د یو تقی یا د یو هواد جبا چی سپککړې شي یا غین واخستې شي یعنی اغه جبا اغه په مارکیټ کې نشي استعمالولې اغه جبا اغه په په علم کې نشي استعمالولې اغه جبا گی ادبیاتو کې نشي استعمالولې اغه جبا اغه په ملزماتونو کې په کار نشي راوستې اغه جبا اغه په امتحاناتو کې په کار په کار نشي راوستې نو دغه ژبه چې کله سپک کړې شي نو د کلتوري وسیلو یا د کلتوري شنه په بل ډول تیرمات کړی شي تاسو په کتلی او ریدل بار بار مریدلی د خبره یو دغه خبرم بار بار ریدلی چې ګوره کنا انګريزان او سمره حکومت او دلته ریل مراوست او دلته سړکونه هم جوړ کو دلته کارخانه هم جوړه کی د سړکونو کارخاني او ریلې د پاره نو جوړولو چې په دې خلک باندې سره هم راتلو د دینه داغي په بدل کې ډېر زیات وسیلې او ډېر زیات واکه غستیو بیا تاسو په یادام کتلی چې دم موري دی بلکی چیرې انګریزي ده سيو چې بده کنا چې هغه د علم کنجی ده د نیمه علم کنجی ده کنا نو جبا هر جو د علم کنجی وي جبا یوازې د کمیونیکیشن یا یوازې د رسنو د پاره یا بل د یو سی د رسول لپاره کارن راځي جب ځان کې د ټول کلتوري وسيلې ران غاړي جب نوې تخليق کې تر ټولو مهم کردار لوبي جب د شناخ دملا تیر دی جب د نوې علم تخليق د هنرونو تخليق د علم تخليق دی کی بنیادي رول د خیال جوړو د خیال ایجاد دی جات کې تر ټولو مهم او بنیادي رول جب لوبي نوچته دی یوقام جبس پککه کی نو د اغي کلتوري وسیلې یا د اغي کلتوري شناخت مات شي کلتوري شناخت مات شي نو بیا ته د ډیر مودې پوري یو استعمار د اغي په غرونو د اغي په لارو بدرو د اغي په زنګلونو د اغي په سندونو او د اغي په مدنيات او د اغي په نورو ټول وسيلو تر ډیر مودې قبضه ساتلی شي او قبضه د فار لارم حواله نو یوو تعلیمي نصاب په ذريعه دغه کلتوري شناخت ماتول کیږي او دغه اجارهداری د استعمار اجارهداری قایمیږي بیم د جې پزريا تاسو به دام کتلوي چې دلته بازیا علاکو کی یا خارونو کی چې اردو خلقوي نو مخ مواذب غنل کېږي تبې کې د اردو د تہذیب نه خدا یا د انګریزي د تہذیب نه خدا او تبو یوک د جاپان او چینو ناروی جوړه پنګریزا کی په ماکی تلې دي کا یا د انګریزا کی جادو نکړي دی یاږي جاپان مثلا انگریزای کی ٹویٹا کمپنی نه جوړه کړی دا غی پخپل جبا کی جوړه کړی دا نو د س چسوک اردوئ نو هغه د س غنی لیکي کی لکه چي دا جوړه ډیر معذب ډیر معذب او ډیر تعلیم افته دي افته دي د وجنا بازی د نیو نسل خلق یا چکم زمونږه نیو نسل کالي جنو او یونسټو ته زي یا لارش نو اغل تور ته ماحول د چ جوشي چ غم ورنیش ب باندې بدګن لیکيږي مورنیشو باورته بدخلکاری دغه بدخلکاری دلو عمل له د کلتوري شناخت ماتې دوه عمل له بیا دا یو قسمه کوآپشن شي چې څنګه چې ګرام شي وکنه چې پرځا او رغبت خپل اختیار او خپل واک حواله کړي پرځا او رغبت د بل محکومیت منی یا د بل استماریت منی یا د بل قبضهګری یا اجارهداري منی بیا درې مچ کملاردا کم کهم ترګه باندې چې دغه اجارهداري پایمیږي دغه استماریت پایمیږي چې د غیر محسوس استماریت یاد او تلجه کلتوري شناخت ماتولو استماریت چې کوم په درې مټريقه نافذ مسلط کړي کیږي او دغه کلتوري شناخت د کامونو ماتيږي او هغه قبضه هغه باندې قبضه کیږي دغه خیال او فکر او علم باندې قبضه کیږي نو درې مټريقه دی میډیا طریقه ده د میډیا طریقې تاسو وګورئ د کوڅه ني مثالونه بالکل والی چې د پاکستان په ميډيا کې د خزو بارے کې څه په تصور دی د پاکستان په ميډيا کې خزاسي او شيس تصور کړي شوی دی چې وشي دی او هغه به ډیکټېټ کیږي او هغه په خپل اراده نه لري دغه شان د پښتنو لپاره د پاکستان په ميډيا کې چې کومه درامي دي نوې کې پښتون چرتې یو ډېر عالم سړي چرتې یو ډېر مهم سړي یو چرتې یو ډېر خو او <سيحسة> سیاستدان او چتیو ډیر خمو اف مفکر ما خو په خپل په پاکستان په پا ډرامو کې لا تر اوسه پوره نه دي دل دليچې دل یو پښتونی داسي مخې تراوستي یا یو پښتون کردار داسي جوړ کړی وي یا یو بلوچستان کردار داسي جوړ کړی وي یا د یو سرایکی کردار داسي جوړ کړی وي یا د یو گلگت بلتی کردار داسي جوړ کړی وي یا د یو هزاره کردار داسي جوړ کړی وي دا ډی ټولو قومونو کردارونه چې تاسو په ډرامو کې په پاکستان په ډرامو کې وی نه د پاکستان په پا اخبارونو کې ویني د پاکستان په ټیویګانو کې ویني نو تاسو به اندازہ وشی وداسې اند امریکای په ټیویګانو کې اخبارونو کې وداسې اند یورپ په ټیویګانو اخبارونو کې وداسې اند هند چې کوم په هند کې دنن نور کامونو سیګي د اګي بارہ کې چې د هند ټیویګانو رېډیوګان کم کردارونه مغه تراولی یا جوړې نو دا غې نه صفه پته لګی دا چې هغه د دې کالم کلتوري شناخت ماتولو عمل کوي هغه د دې کالم په کلتوري وسلو قبضه کول غواړي اغه د دې کام په واک قبضه کول غوړي کلتوري وسیلې څنګه چې ما مخکې ارزو کړ یا کلتوري شناخت د دې قام دشتون د یو ملک یا د یو قام یا د یو حیوان یا د یو ډلې یا د یو ټولنې دشتون یعنی داغي وجود دی چې کله دا وجود پایلې بیا قام تحلیل شي بیا قام ماحت شي بیا قام ختم شي نو دا په بلابل او طریقو کېږي بل ته د مزبن ته په پسندې پرېوم دا کار کیږي نو چې کله دا قام کلتوري وسيله بایلي او کلتوري وسيله د میډیا په ذریعہ د تعلیمي نصاب په ذریعہ د جبي د سکولو په ذریعہ بایلي نو بیا یو کار باندې یا یو ټولنه باندې یو ډیر مستقله قبضه چي دږي په جسماني وسلو مادي وسلو باندې مقبزي دې په اختیار باندې مقبزي او دږي په واکمان باندې مقبزي اخیری خبر ادا کوم چې چونګې دا چې کما په کلتوري وسلو قبضه ده یا د کلتوري شناخت ماتولو د یو قام د کلتوري شناخت ماتولو عمل له دا پټ عمل له دا په نظر ناراضي دا ډېر جوړي نو د دې د پارا بازي عالمانو مختلف الاتو او ځار ایجاد کړي دي چې دا معلوم کی دا ولټي چې دا کلتوري شناخت ماتولو د عمل سنگه سنگه کیږي د یو قام کلتوري شناخت سنگه ماتيږي د یو قام ش کلتوري شناخت په کوم کومو شکرونو کې ماتيږي د یو قام یا د یو ټولنی د کلتوري وسیلې باندې اجارهداري څنګه قائميږي باقي قبضهګري څنګه کیږي د اغه د لپاره یو بازي عالمانو ماهرینو علي اجات کړيدي لکه مثلا د میشل فوکو د فرانس یو ډېلو عالمو میشل فوکو یو ډېلو مفکر عالمو اغه د دې لپاره د ډیسکورس اصطلاح استعمال کړی دی او ام, آم په دغه دور کې د بیوبل علم دغه ډیسکورس د ماتول د ډیکنستراکشن علي جات کړی دا نو ډیسکورس کې دا دی چې د علم آ پی... آ پی... علم او پېجنې شد کم کم ځانود غوږ ځا سې دي او هغه ځا سنگه سنگه سنگ خپل کسر تعامل کوي او بیا د ډیکنستراکشن دا دی, دی چې اغاز سنگه مات کې وګوري د غي سرنو کې ځې پځې وګوري او سرنو کې پلتنه او چې د دې کې د ننن سې دي د کم قسمه خیال کم قسمه فکر کم کم قسمه نظریا کم قسمه عمل په مخ کې وړي بیا دویم چې کم د دې د پارا یو الای الای جات کړو هغه الټو سه و الټو سه د دې د پارا د نیو مارکسیت پرزریه یني د نو مارکسیت ته ځیو او هغه کې دا معلومول معلومول چې د علم پیداوار څنګه کیږي او د علم پیداوار باندې اجارهداري څنګه کوي د دې د سکورس او د دیکنستراکشن چې کوم میشل فوکو او ډیرایډر ایجاد کړو یې کوم आले دا غي اطلاق بیا ایڈورډ سعید په اورینټالیزم کې کړو چې الټوسه کومه طریقه ایجاد کړي و دا دغه اجارهدارای د معلومولو لټولو لپاره د غي اطلاق بیا هومي بابا کړیو اغه دا حسنی کم تهذیبونه دی او سنی کې مې استعماري هربي دی یو سنی کې مې قبضه غرا دی دا غي معلومه کوشش کړيو بيداشان دی لاکان یو بل ال almost scalar اغه د ساختياتي نفسياتو په ذریعہ اداکار کړي دی هغه د په دغه طریقې ایجاد کړي دا او د معلومه کوشش کړي دی چې خاصه آثارو کې یعنی آثار څنګه سیمبلز په سیمبلز کې یعنی په آثارو کې او په علامه تو نو کې څنګه څنګه دغه کلټوري شناخت د ماتې دولو عمل یا د کلټوري شناخت باندې د قبضه ګری عمل شروع دی اوس به تاسو ته دا معلوم شې دی ټول بحث نه به دا معلوم شوي چې ولې دلته په پاکستان کې روحان فکره تحریکنا لکوامنې شل پارټي او نور روحان فکره تحریکونه او سياسي ګوندونه ولې واړي جی دا پاکستان کی سمرا قانون او اسی کی ک پنجاب دیو قبل گلگت بلتے او سرایکی او پختون دی او ہزاره دا او سندری او بلوچستان دی د دې ټول او د دې ټول جبې دی قامیش بې ګولځو چې پاکستان قامنه دی ریاست دی او دې کی قانون او سی کی نو دې قامیش بابا د قانونو شبی نو دا ټول جبې دی قامیش به ورزوله کی او ټول مورنه جبې دی تعلیم جبې ورزوله شي ری کی دي خلکوتما شمانوتا ولنه زکری ورکول کیږي د دې ټول عمل د پاره بار بار مونږ دا وای چې لنګويج کمیشن پکاره دي آ... کومګه د خپل آ... یو خداده چې مونږ دا, دا استماریت یا د قبضهګری یا د اجارهداري په کلتوري شناخت یا په کلتوري وسيلو دا اجارهداري او پیجنو خو دوم دیم کار بیا داد دو داد دا دی دادو دوم پړو دوم قدمه دی چې د دې کلتوري وسيلو د ماتول عمل خلاف مزاحمت وکړو د سیاسي عمل له چې دا عمل دا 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 او درو چې د دې قبضه ګرای تا د دې قبضه ګرانه انکار وکوه د دې استماریت نه انکار وکوه د دې اجاره دارانه انکار وکوه غفګړونه او هغه کې هغه اشرافيه چې کوم استمارچیانو سره یا قبضهګرو سره ملګری شوي دا هغه تم دا خبرې ډېر په ډاګه کو چې دا قام یې نه پختون قام دی کابل اوچ قام دی او کنور قامونه دي یا کنورې ټولنې د دلتوسېګي اغه ټولنې په د عمل خبر دی چې د اغي په وسيلو د اغي په واک او د اغي په کلتوري وسيلو دا پورا عمل د اغي اندري پختيار او واک باندې د قبضې د پورا عمل د کلتوري شناختونو د ماتې دله په ذريعه دوامدار ساتل کیږي او د دین انکار کول د دي خلاف مزاحمت کول او مورنې جبې او زئی تاریخونه اوزای حافظه او هنرونه پیداوار او علم او تخلیک دا مخ تر واستل دي ظاهر خبره چي پدي کې با د نورو قانونو د علم نو د نورو قانونو د هنرونو نو د نورو قانونو د وسيلو نو او د نورو قانونو د ټکنالوژي نو د نورو قانونو د نوي ايجادونو نو عم کټ پروتوکولي خدا ورکړه کر را کړی دا داسيني چي د دا بل چا علم دلته قبضه وکړي دا یو علم او د بل علم سرباي چې زې کریشي چې کوم انساني علم ده او هغه نه وي نو انساني علم موجود ترایشي دیرمنن کوم د خدابادو